رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھتا چا لور پیدا شلا نو حضور فرمائی مولانا سے بوزا پغوچ کیوتا بانگو اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد اللہ الہ الا اللہ اشہد اللہ الہ الا اللہ وکیوتا بانگو کا خیوتا بانگو کا گرتیوتا اقامتو کا سروری تونین فرمائی شو مرد جنے برابر شی دا جماعت عالم دین بودا یو سوتن مشران بودا او دی جنے لما دیدا گنتا نم کیدا نم ورلکیدا دا سنامہ ورلکیدا چی بالکل نامے دا پیغمبران دا بیانو سرا یہ ما نئی سی راضی نم ورلما دیدار کیدا عائشہ مریم صدیقہ راضیہ مرضیہ دا سنم کیدا چی مانے چک راضی او چی دوید پیدا شو نوہ درسات و سلام فرمائی لا شاق وقت بانگو کا وسر اقامتو کا او چو مرد برابر شنو عالمی دن لا ولا حقیقو کا دو گڑان لال کا یا دو چیلے لال کا دو جنے پسر کی یو چیلے یا یو گڑ او چیتو لے اللہ بچی در کناری نا لو دو گڑان یا دو چیلے لال کا عالمی دن رو والا مشران رو والا چسو کم بارکے در آگی دو رو غلا حقیقو کا وحی پیو خلا گڑانو او ایجی دو ماری بچی لنم کیلا نمازیدار کنت نم بولا کی دی سانا ما عبداللہ دا لذوینا ما دینات اللہ شوا سانا ما عبدالرحمن دا لذوینا ما دینات رحمان شوا سانا ما سید محمد دا لذوینا ما دی ولی محمد شوا یعنی دا سنین کی دا چی معنی تک رہے منگوی نجی زنگ دا شنگر خلا بلشن سی دیگنا تاسا وہ خیر برگان کن سے زنگ دا وطر خلق کوئی نمولا ناسر دا دیر دران نمون دی ایو تانے دار آگا تا کاخل و میاگانو کی غلاش ہوان ورغ رہے لان کس تا سنن دے وی زمانم دی نفر من اللہ وی دا دی بل وی فتح من اللہ وی دا دی بل وی فتح حصت الجمیل وی لکہ دا خطول دا قرآن سنی اور دا دا توضف کم نو اسے مواقعی دا سگران نمونہ خودے گران کار دے وڈے وی اعلام گرانا دا نو زمین دا پختلو نمونہ زامنو لگاوی چی مولانا سیب دا گران نمونہ نیت اللہ و شاکر اللہ و علی علام نشوے لے اگر نو والا گل محمد کی دو بیاو تایی گولے نو والا رسولات دنو تایی را پیغے نو والا بلکل غلط دی او دا بلکل بر حضور منہ کردہ چھے چانون بدل تو گل محمد تب بولی نوے دیر مزیدار نامدہ نیک محمد نمید نیکی ہوتا ہوئی شاکر اللہ نمید شاکر ہوتا ہوئی عبدالقیوم نمید قیوم ہوتا ہوئی حالان کے مفقیوں نکلی دی چھے چا عبدالقیوم تا قیوم ہوئی دا مجرم و گناہگار سو زتا قیوم دا خدای نمید نو بندتا دا خدای نمید عبدالقیوم عبدالغفار عبدالبیت رحیم عبداللہ عبدالرحمن دا سنون دا چی پورا نم رازی او دا غیر نامہ بیا چی پورا دی زمین دا وطن نمونه نجی دا دیر گران نمونه دی زمین پاشنگر کی وطن دا سنون وی چی دی الیکس بدا نم ویلنش گران دی پراش دا سنون بولی کنی چار سکوتی ویلشی ناغیو الانامیک دی بربندو جغنڈے کونیک دیرانے خلقلو دمسو سرگر بطک خونو دا زمین دا وطن نمونه دی گرے تاس پا دیتنی کن دا سنو خدا تاو گرے علماء و تلن شے علماء انہوں نے نمونی عزت ہے علماء و تزانو خیش زمان پلان کی نم دے زمان زیل دانم کے دا زمان دا جنہ دانم کے دا دانم کے دا چوانے فکر آزی غلط ان دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بلکل بدلاؤ نو دا دوار و جہان سردان فرمائی فوم رضبان یقیقاو کا دا ماشون بچی نم کے دا ماشون بچی لبانگو کا او دا ماشون بچی بیاس کر کلیو کا نئی راولا ویختوالا کل کا او سپیر دا حضرو کل دا خدی پنوبانے ورکا یا ماشون بچی چیقی قوشی او دا بسم اللہ ویلوشی نجمات تیرا والا لکا سنگا چی دے بنی آدم پدے دمرا غط وجود باندے قرآن ہوئے حلال کے مسئلہ را چی ماشون بچی رن دے قرآن تک لینا والا سا بچی را دے لور دے دا زید دے جمات تیرا دے او سا عالم دن پا جمات تیرا دے او سا بچی تے قرآن شورو کر نستا دا بچی سمرا گئے کہ دا اللہ پا دربار کے فضیلت تے دال گو رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من قرا حرفا من کتاب اللہ من قرا حرفا من کتاب اللہ فلو بی حسنت والحسنت بعشر امثالها لا قول الف لام میم حرف الف حرف لام حرف دوار جان سردار فرمچ دا چا ماشون بچی جماعت تراغے یا دا چا لور گئی کمولا سیب کرا لالالا او دے بچی شروک لچا الف لام میم دوار جان سردار فرمی الف لام گوری او حرف ندے الف زان لا لام زان لا
ميم زان لا دادري حروف دي نحضور تالا فرمي چه من جاب الحسناتي فلواشر امثالها چاچ يوني جي غر صواب دلت ورکم نحضور فرمي علی اسلام يو حرف نده علف زان لده لام زان لده ميم زان لده لپا علف لام درس نكه ده مسلمان عمل نام اکلی کلی کیگی چه چوه چه علف لام ميم تولو آئے علف لام ميم حضور فرمائی چه چوه چه علف لام ميم درس نكه ده پیغمبر پا خلو بانده ستاپا من نام اکی کرام الكاتبین پو گناه تی فورا لیو کلی کلی دا گوره ده قرآن فیصله دا دا زمان دا نا صابیت سر دا انا دا مولانا گوی که هم دراجان سر دا دا فیصله صرف و صرف دا اللہ دا قرآن دا چه چا یو نیکی پر صواب بدلت ورکو نو قرآن که الف لام میم یو حرف نده الف زان لحرف لام زان لحرف میم زان لحرف نو دا دری حروف شو نو دیش نیکی دا مسلمان فامن نامه که اللہ تبارک و تعالی لیکی بلتا که وو رئی دا ترمیدی حدیث چلی چه نا الف اندره لام اندره ميم اندره الف نو الف و لام و فی دره لام نو لام الف و ميم دریشو ميم ميم و یو ميم نو دریشو نو دانه و حروشو الف لام ميم حضور فرمی دانه شو نو نو لکو دس کی ذرا ورکا دس نمی دس نمی نده ما شمانو بچو لگ جواب برا کوئی بچو وائی دس چاری چالیس شاباس پنج دائی شاباس تکڑے پیمان تکڑے بچو لگ جواب بل رہا کئی پدی روپے کی سات آنی دونی مسجد کو تکڑے دا پرائمری والے آدم گرے مشوران نا پکی سلون دن سوی سلون دن شاباس پیسی پکی سوی سل شاباس بالکل منم او دس کی فرس سوی شابا جزاک اللہ فرین ساپا مورا پا فلار باند رحمت شا دیر خلق باسی چا دیل خبر ندی دا دنیا پا لین کی فتک ندی لیکن واللہ لازم کا دعوت پا دن چا پا دست کی فرق سولی دا بچے دا دا مورا پا فلار رحمت شا چا چوی چا پا دست کی سلو فرق دی دا دا قرآن نصابی چا اللہ قرآن کی فرمائی اللہ فرمائی فا وَإِذَا قُمْتِ مِنَ الصَّلَاةِ فَقْسِلُوا وُجُوَاكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ وامسوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين خدای فرمی چې ماده ته را داو کې نو فصل وجوهكم مخونه وینځه وایدیکم الى المرافق لا سنه تسنگل پوری وامسوا برؤوسكم تسرون باندې ما څه کوي وارجلكم الى الكعبين او کې ترګټو پوری دا فلور په ماندې کې پاو داسې کې ګره فرض یاد لري فریدو والا نن دا ما شومان بچی دغه یو یادو وي د نور نه ورته خدا کا دویا دا ملا زامن دی ایا دا چې چتا خواري لګه کړ دا پلار نه دی نو ملا ته روان دي کړل کني دا نو ټول پټه سریا په پرې اړو پی لګي نو چا چې د دې یو مسله د کلماتو وګوره د دې یو مسله د دوارو جان سردار جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د دې مسلمان په عمل نامه کې با د سلو شهیدانو د ثواب الله تعالی لیکي د سلو شهداو یو چنن دیر دکه چه پو دست سلو فرد دی ہاں د سلو شهداو دا ثواب بستا پا من نامه کلی کلی کی گی نمحترم عزیزا دو چی دک شانت پویت که چه دو دست فرائض دو دست سنن مستخبات دا منزه فرائض دا منزه واجبات موس پا سماتی گی پا سنماتی گی صحوه پا سلازمی گی پا سن لازمی گی دا بچی دین تروانی کئی قرآن تروان نے کہی ملا تروان نے کہی چستا سے بچی نیکان و صالحان شی لدی وجہ محترم عزیزہ چی دا چا بچی داوی چا علف لام میم نو سلور نمی شل نیکے دا مسلمان بچی پا عمل نامہ کی کرام الکاتی مل لکی اللہ قرآن کی فرمائی اِنَّا عَلَيْكُمْ لَحَافِذِينَا كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفَعَلُونَ ساپو گم حافظین او کرام الکاتبین کی رن دی نہ گہبان میں کنو دی چھ تفیر نا گو یلی کی نو چھ چوی چالی فلام میم نو گیرش نے کہے او پبل حدیث کی سلونی مشل نے کہے دا مسلمان بچی پا عمل نامہ کہ اللہ تعالیٰ پا فرشتو بانی لی تھی اس کا اندازہ والا کو چھ چا قرآن شپق ذرا او شپق سوا شپق پیتا ہے تا قرآن وی چھ دی مسلمان سمرہ گٹا اکڑا چھ سمرہ گٹا اکڑا بلا ہو رہے چھ چا بچی جمعہ ترا گئے او دا چالور ملا کرا لارا
او قران وي اوس دمور کار به ثم ثوابي دمور کار ثم وي زنهم حضور فرمائي حضور فرمائي من قرا القران وعمل بما فيه ألبس والداه تاجا يوم القيامة شاك فدور بان قرآن وي شاك فدور بان قرآن وي أو فدور قرآن بان عملك نقرد قامد خده تاج راوالي أو دا دي بشي مورف لاتب الله تعالى فخفل بان پسرئي لأن غطا خوش علی ملستا خده دو والاو شا خده برا پاسي خده ما يريق بشاني بتاج راوالي فاغ تاج كي بسلور مرغد روي هر مرغد رب دا دي دنیا دا نور او دا فومين دیا ترانا تلي یہ مسلمانانو پا ایمانو یا قرآن کی گٹشتا کنشتا دا گٹا خو تاسو دادو لیدا نا دا گلگا خون تا گٹا مولیدا سبا بل دا سراشم دا آل بای سبا چه بل قرآن ختم کم دا بال بای دا دنیا گٹا مشتا او دا آخرت مشتا خدا دا دنیا گٹا دا اللہ تعالی پا غا جہان پا آخرت کی دا اسم ندا دا غا جہان دا پارا گٹا پکار دا یکی چا پا خپل بچی قرآن ہوئے او دا قرآن دی بچیز دکنو قرآن دکامت بدا قرآن خان مور و پلار خدای زوار جماعت دکتا راولی میدان حشر تا او خدای با تاج راوالی او دا دی قرآن خان بچی مور و کاتا بیستا خدای پس پلا بسر تو ایمان جستا کلی تا جرنیل خو پریده گورنرم پریده چه وزیر راشی او اگو چلکا تا پلانکی اجرکی نچیرمین سی پسر با نیغلاس کی خدای یو تا وزیر سے باہر واچو نہ صبر کیوں پونے میں خلق لا تو نہ دبڑا کئی مبارک شو مبارک شو وزیر احکم الحاکمین رب العالمین چې د ټول دنیا مالک او خالق دی ابدی بندہ ته الله تبارک و تعالی د لاس د مایلیق بشانی تاج راوالی او د قران خان به چې مور کا ته خپل په خپل په کوي بل ته کی وری چا چې قران یې زده قران یاد کړ فرد قامت بخده پاک ده قرآن فرسته فرمائي وقال صاحب القرآن اقرأ وارتقي كما كنت ترتل في الدنيا وده قرآن فدرا پاسا ده قرآن فدرا پاسا خده بوئي اي ده قرآن فدرا قرآن شروطا الحمد لله رب العالمين ده جنت بطوله قدم ده الرحمن الرحيم پپوڑے بان قدم دا زمانے پا خدے قسمی چشپک ذرا او شپک سوا شپک بھی تیات قرآن ختمی دا دی قرآن خان دا بنگلی پوڑے با شپک ذرا او شپک سوا شپک بھی تپوڑے وی چاچہ قرآن یاد کر خدے پاک بوتی وایا قرآن دا قرآن قاری وایا او برا پا جنت بان خیجا پا پوڑو خیجا اگر پوڑے براوانی چی تو رسی چی من الجنت والناس نخلی باق ستا محل برابر شو پا ایمان وی دمر عظیم بنگلہ دا روس یا دا امریکی یا دا یو بل بادشاہ با ویلہ کا سمرہ چی پڑے دا قرآن حاصل تا ورک نشتا درین سلورم نمبر بلا خبر ہو رہا ہے ما بلو کے اوزل تقریر کولو بلو کے بلو نبار یا اکلل جنڈو خیل ورتا ہوئی جنڈو خیلو کے تقریر چی کولو گستار باندیا جلسا ہوا یو سپنجر ما ترا پاسے وچی مولانا سر تا خوڑیر خاگا جائے گے ولا چی دیر خاگا جدادا یہ غج ندزار شم قربان شم درلوگے شم خو نمیزان کشتا نمیزان کشتا چی پی قرآنو یایم نمیزان کشتا نمیزان کشتا چی پی قرآنو یایم اوی قرآن تا قرآن وی لوٹی تا لوٹا وی چینا تا شینا وی دو چی پولنبی کا اللارم ما تی چو استاد میں چاہا وی چی لسکتی پو بلکم لیکن میں داد سو وی زد غیدن نرون بے زل نو دا دارون چی فارشم رون بے کال نو دا گیدان رے خطور راغلو دا دننه تقریبا ز دیرش کاله مخکې خبره کوم دیرش کاله مخکې نو ما چې څو څو د لشکتین خو بلې کوم خو زه غېږم نه هغه بل و چې د لشکتین معنا دا معنا چې مولانا صاحب چاپې کوم دی او هی ناراضه کوي معمولیانو دا پیران په دې چاپېرې خوشحالېږي چې شمېرې وکړه نو بل راغی وی چې خیر شی منډه یعنې دا مطلب چې لږ زور ورکوه ستړی دی ډېر زیات ستړی دی او زه چې بلونه کوشم بیا پیاده په اوښ باندې مسلومه جندو خیلو تا پوخی سور کم نو چی پوخ سوری سور چیو دا تی جرقی گیر آجاتی ہی کنا نو خیف سوری کنا نو چی خیل چی من نا چی غم لانو بل پر آگے نو چی اسو دا میں چی ہاں نو چی کنجان در بانی ہو چون اس کو کنجان نو دا غارت لرگی تو چکتا دا غارت لرگی دی پانا دماری بیرا غار کتلا ما تی چی چی اسو دا کا یخ دا تا چی دی یخ دا مانا چی برسل دا بانی ہو چون یعنی غیق برسل تا کنجان بل نو دا سی جب نماتی چاہتا در خاکا جائے گے والا چھ در خاکا اجدادا
خو لرزبه ما قران نشم ویلی لرزبه دا منا چه جوا می سطلا جبا می خرابا لکه تاسو امیان آئی کنا لکه قرآن ولی نه یه رفتا توخا می خرابا وی کنا توخا می دیرا خرابا که دا غیبت دا پاری خوشیم تاکوی که دا کنزل دا پاری خوشیم تاکوی که دا گان و بجا پاری خوشیم تاکوی که دو تن جنگوری خو بیاشیم تاکوی خو دا قرآن دا پاری بیا دی پوخا خرابا نماتی چه مولانا سیب لرزبا ایما مایتینا بابا ویچی مولانا صاحب نمی لرشتا و نمی زیشتا پخفل بان قرآن تریر شوق لرم خلر زبای ما نبابا پا قلار کی نظم آتا خدای قسم زمو سایو پیغمبر دی دی طول دنیا دا پر رحمت راغ لری اما پیغمبر فرمچال ماهر بالقرآن مع السفرت الكرام البررا والذی یقرأ القرآن ویتتاتو فی وو علی شاق له اجران سردار دو جہان فرمائی چھے کم سڑے قرآن دیر مزیدار ہوئی دیر خیفت قرآن ہوئی مدو شدے برابر ہوئی دیر میں تجوید او دیر میں قرآن مناسب الفاظ رہو باتی حضور پاک فرمائی خود ابو چلا پاسا و بنی آدمہ او دا فرشتوں پسر کے دلتا ہوت رہے گا دا قرآن خوی ان کی دب خدای اوی را پاسا دا بنی آدم انہا رجا شب ملیکو سرود رہے گا والذی اقلو القرآن ویتتاتو فی وو علی شاق لہو اجران او چا سو قرآن وی پسیل خلی جی بیتا تا دا پوہ خراب علا ال حمدو للہ حضور پاک فرمائی چھے کم مسلمان قرآن وئی او پا سخت احبان وئی حضور پاک فرمائی دا دی امید پارا دو ثواب دی و جتا دا میدار تالا پارا دو ثواب ما مولا دے او ثواب یو دے دلستو ثواب بل دے دا سخت اے ثواب لور دا کورا زم دا کورا نور سگوار رو را قرآن چھوے تا جبا خراب را جبا دی تتا را جبا دی لارا را ابیانا چھنا صحبیت سے وار راتا اللہ تاوی چھوایا دی فلان در ال حیمی در حمد آل پیدو الحمدو نتوی دی فلان در علا حیمی در حمد آل پیدو پا کل خلی پا خدای قسم سادا پارا جو سواب امام علال یو سواب او تا جد زمیدال یو سواب اس با کم خواده پی او سویوی چه زمان لور نشتا زیمی نشتا پا چا قرآنو هم پا خپل را پاسه پا دا خریلی گیره بانده پا دا وطلو بخونو بانده پا دا سپین گیره پاسه صادق سرشتا نور علماء پا نکر کشتا ویشابا منتا قرآن شروع کا خپل بچم جماعت تو لے گئے او پا خپل ما فتن نا پس نیمہ گنٹا دین توبا سے نیمہ گنٹا دین توبا سے او بچے ادا کار میرے یقین میں دبانے دیر نشتا حال تبیا سر میں شرے کا چونہ دی لیکن بھی پروگرام خرا دی گی او سکولا پکی وی سی آر میں میروبان حکومت دے اسلام گل پر حکومت کی وی سی آر سبحانہ من یرانی جرلی سوئی چھے وی سی آر حرام دے خود دو سو روپیہ ورکاو نو بیا حلال دے خجلیت سے بھی نتو مات حلال و حرام پر چکس بانے کے چھے چکس ورکاو نو حلال دے او چھے چکس ورکاو بیا مردار دے آئے ہائے کدگی تے اسلام دے نو جرلیت سے دان اسلام دے نو وطمونگ اسلام وایو نو دگی اسلام منو کتا سی منے چکس ورکاو چکس بانے حرام نیشتا قرآن بانے حرام پا حدیث بانے حرام پا قرآن بانے حلال پا حدیث بانے حلال دا با منو چیزا قرآن حدیث نا خلاف بھی اگر تا من حلال و حرام نشوئے لے من با حلال و حرام پا قرآن ثابت ہو من با حلال و حرام پا حدیث ثابت ہو من با حلال و حرام پا فقہ حنفی باندے دے امام بو حنفہ پا مسلک باندے ثابت ہو اما من تا حلال و حرام مجلل سے وہی نا خیر دے دو سو روپے ورکونو بے حلال دے زدا خبر جاتا کم دے مردان کے اس پنگری قلار روانو یہ روپے تین مواغشتل ساس غاپین مپین نخرے گا نا قدر شکر دے ناپین چی واغشتل ناپینی لخلکے پا دے گوپ پر اترل تفا خود اگ دے خلکے ویارتے بیارتے اس دو شکر دے ٹیوی راغلے دا دے والا سے حکومت کرے را لے میں ربانی دا چی دے ٹیوی پا پروگرام کی جنہ کے راش ہو کمی جانے گوری کری او زمین دا خوین دے میں دے وطو گوری نو بازار تا پا خل دے او دانو مغت جانے جوری لگا سی کنا پیمانے وائے تا صدا بلی دے خیر دا گا دی چی دے گا دی تا صدا دا خانہ دیر لری ہے کنا پنگوش پیتم دے تیر رہی ہے او کم علی تو چی دا تو پا کردہ بانے کم جامعو گوری چو گود کمیس دے او دل تا کراخ کلے دے بس ہم لا چی سار دردی تا وچی مالو گود کمیس او دا دے راخ کلے دا گودوالو خو خیر دے خدا دے دے کدا راخ کلے پا ایمان چی دا راخ کلے کمیس واغو دی سار لو تا گورے چی پا دیلار روانی بس سیار کوکا کولا بوتل باوتا کاری کمیو تا سار لو گورے
نخريات وغوري وفقتنو ومسلمانو لصحابو في خيوكي دانبيو في خيوكي دولمو في خيوكي دصلحو في خيوكي دوليو في خيوكي ددمانو في خيمكوه مددمكوه لكن سوق زمونكومتا دمتو بلدير دورا كرده دمتو بلدير خوخده لذي وجنا الناس على دين ملوكهم الناس على دين ملوكهم خلق دين دا بادشاوي كي زنگ بادشاو دنباز ده هنگم دنبازو اگر تده سيارة ذات کرده نار ندا کولو چه ده خلقه تده گوٹ فوري اپی متلپاس پولیس والا را لك اي بابا سري سري بابا ده پولیس والا سري رنبه دير دبو کرا والي ناغو چه چه بچه قاره گاما اپیم دي ده یه اروپه اپیم نادشتی ده شپیرتو سهگل چه لغون توفرم شپرا بانی فارام تیرشی ساد جای مانگل وقتی پاسم ده روپه اپیم نادشتی ده اوتو سهگل ده خاتیم خوی نیرشا حال حضر چه دانه مستانه دار غریب روان کرده بودا بابا روان که چه سمن بلاری و ملعان سوا تمخی دراغ ده مولیان دیر چالاک چالاک ده ما چه پا دین بانی پوین و دین که پا الزامی دلی که سڑی را گی رئی وی تانه دار سر دا بابا ده ولی گیر کرده یا دین دیو سر وی سمرا دیو ده اونچه نا ملعان سواتی چه ولی پیم حرام دی بندی وی اوتی ات خبر نی وی نا پیم خو بندی کنا نا ملعان سواتی نا بند بنی وی نجی بندی کنا اما ملعان سواتی گورا پا بعد پریگه ده بند بیدا تیم چه بندی وی بندی وی وی حرازا وی چه تا وی دلتا یو دکان دیو تخیم مردان پیو سنما ده اغیتا وی گولدن سنما اغیتا مخا یک دکان ده اغیتا پاس لکلی افیوم تاکی کا وی تانگار سه برازا رازا چی ده پیمو تیکی تا نی بودن فرید خوانه که پرو پیبا سو که رازا چی سرطا ملو چی من پا چه پیم دی من پا چه چرسی و خدا ده خیلی چی تا پودر مودر پا گیری وی علال احموری سه براتا خایا مطلب دو چی ما تبا سو گل مول سکار مار ملو چی کن دینا پارا من دوی تانی راو سر بابی پا غیر پر خود وروان ایک پسانی راو سر مولانا سر دا مولانا سر نون دا مولانا عبدالعزیز سر خلی دو لخی کو پاک دی فاضل دیوبند دا مردان وی او تانی راو سر ہاں وی گورا ما خامس گلاز گورا اسیوم تا تیتا ورزتی وی نا نمولی سر دا خو تک سور کئی خا چا چک سور کئی نو من روا دی او چا چک نور کئی دا روپے نا روا دی دا ستا اسلام پا دی کری چا چک سور کئو نا علال دی او چا چک نور کئی نا بیا حرام دی نا جرنیت سے وی چھے وی سیار حرام دی خو چا سو تک سور کئی نا غدا پارا بیا حلال چک سو غیر چک تک گئے فرق را گئے نا خدای پیغمبر خاطر رو کئی دا پی دائی چھے خدای حرام کری اگر تا حرام وائے او چھے خدای حلال کری اگر تا حلال وائے نو زمونگا ملک رو را دا سی روان دی وی سیار نن پا دی ملک وطن کشتا غالباً پا سوزو کی بنی دتا دانے کان خون تا خلق دلتا بنی وی سیار دلتا بلکل تاسو بدارو پی جنن سنن ان با موری دلی خود جنن او کچھے تراغلی ما تاو گورے او ممبرانو و چیرمانانو او دا کندی مشرانو خدای دا پیغمبر خاطر ہوتے دا ماشمان بشی چاگا دا انڈیا فلمون پاہی کے لگی دلی دی او تا دیو قتل لخ کالا پس بورا دا ماشمان بشی با دخپر مور او دخپر خور فرق نسی چی پچاور غی پاگا بور دی دم رنا کارا فلمون پاہی کے خیر ما تخپر باندے عرب کی اوزل یو دیلی تا روانو بس ہمی دل مالی دلی چتا نو بس پا دغو اتفاقی اگا دیلی تا ورکلم دیو عربی اچھ میو قتل پکی لگی دلو بس ذروع پس مخاما میلا نولی دا چی پا جسوان نولی دل نخلی اتاو بوری لگ دا پیغمبرنا او دا خلی انا حیاؤ کئے چی پا دیت تلی کی کوشش داو کئے چی خل بچی منے کئے چی ویسیار لنو دی او کد چا تا پور کی دا خلی او دا پیغمبر خاطر کئے دا کورنے بار کئے تبا کئے گئے غر کئے گئے غر کئے گئے و تبا کئے گئے دا اللہ دربار کئے بیا جواب نشور کولے نا محترم عزیزا نن زمون ما شمان بچی پا دیت تلی ور رم دی او دیت تلی تبی تور روان نو خبر اداوا چی قرآن عظیم ما وطن شوكا كافا خدائي من قسم يدور برمائي شال ما يرو بالقرآن ما سفرت الكرام البررة والذي يقرأ القرآن ويتكاتو فيه وهو عليه شاق له أجران حضور پاس فرمائي كسو قرآن دير مزيدار وي خيست قرآن وي فقو شواغيبان وي نخدائي بجرا پاسا دا قرآن وي انترا پاسا دا بنی آدم نرا جدا شو دا سب ملیکو پسک جود رے گا او چی کم سر قرآن پا گین خلی نو خدا بدل دفع آور کئی نو خدا تو گرے نیمہ جنتا قرآن تو باس ہے نیمہ جنتا جن تو باس ہے او دا خدا قرآن پنزان ران جحاویو جاری کئے زمان پا خدا قسم دا دنیا اندتا دا دا آخرت دن گٹا دا دا تمام قرآن فضل بین اور دیر گران دی
د قران فضل په یوه ګران کا ضروره خو صرف د یو بسم الله متعالیت یو خبره وره حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي كل امر ذی بال لم يبدا فيه ببسم الله فهو تواجمو هر هغه نیکا چې په بسم الله ته شروع نشوه دا به لنډې وګوچېږي د یو کافر لور ده د یهودي لور ده هغې اواز ورئ چې مولي صاحب وایي چې پار کار باندې تاسو بسم الله وایئ نو پلار ته اوبه اچي بسم الله الرحمن الرحیم پلار ته روټۍ ږدي بسم الله الرحمن الرحیم په مخ باندې لپ اچي بسم الله الرحمن الرحیم چې سملي اواز کوي چې بسم الله الرحمن الرحیم پلار ټیک شاپ زما کور کې به بسم الله والمنات والعزا والهبل زما فکور کې بسم الله د الله نوم نه لیکي بسم الله الرحمن الرحیم تفسیر بحر الرائم دا لیکلو هسته چې تېره کړه بیا یې بسم الله باندې شروع کړه بیا پلار ولا او داسې یو کوټه کې وه هغې ته ننستله پکې یې د مرچکو د بوسو لوګې ورته وکړ د اوښکو په ځای باندې وینه راغلې په سینې مینه ماته شوه په سترګو باندې وینه راغله چې راوتئ بسم الله الرحمن الرحیم یو کله بسم الله نه وړې یاره بابا جی نشم وړې دی ماته پکې ډېره مزه ده ماته پکې ډېر لطف دی زه بالکل د دې نه اورېدونکی نه یم ماته ګورئ پلار یې وزیر و نه وزیر لور وه خو یهودي و یهودي چې راغې کور ته ماخوتن د وزارت ګوته په ګوته وه او ګوته وویستلې وې لورې دا ګوته واله او ساه به درنه غواړم چې ګوته لور راواغېشته پلار ورته ګوري چې کوم ځای دي هغې بسم الله الرحمن الرحیم جیب کې واچوله پلار ورته کتل چې دا خو جیب ته لاړه چې څه وخت یې د شپې اوږده شوله پلار راپاڅېد او د لور د جیب نه یې ګوته واغېشته او دغلته کې دا سیند ته ورګزار کړله چې سار به لور ته یم چې ګوته او لور سره به ګوته نه وي توره به راوالم او د لور نه به سر جدا کړم ما ته به حاکم وایي چې لور دې ولې مړه کړه ویم به د وزارت ګوته یې روکه کړې ده بانه به مې ورته جوړه شي اوس ګوره دا قوت نو بسم الله طاقت ګورئ لور غریب اوده ده ګوته لاړه سیند ته ساده خو چې مته نه ومه چې مار لار کا باندې کی وی چې جالې واچو بسم الله الرحمن الرحیم کړې نو پکې بلا کا باندال یو ملیغ ان تکپ کراهي لکه دا سوچ کو جرا شدا دی وزیر لیو املا کدی روړې وزیر ته ورکه چې دا والے او ځان له پوه کې پکار و مراشي اگر یې شابه نو کړه دا کب کور کې اوس زما لور ته چې دا مال پوه لکه تار را پاهه دا کبیر اواغش چاري را واغش تا د کته هي ته باندې کې هو دا واکي بسم الله الرحمن الرحیم چې څوک دې تک دې د سینې کړه پکې ګوته پرتاوا ګوته راوا غشتو په دې کې واشه له بسم الله الرحمن الرحیم د کپ خېټه کې واپس ګوته راله چې کبه چوټې ټوټې ک په تخین ته دخې باندې سرک نو پلا په چې بابا جی شاه بازار مور کا چې پلا رې مور سوجورې ګوته ګوته اوس خدا غدا مچ ماشین ته ورغلا وی ها بابا جی بسم الله الرحمن الرحیم پیار وای کی خدا دا لا څنګه بسم الله را چې دومره طاقت پکې لري چې دا خماسین ته غردولې وا او دا ګټه واپس را لا زمال ته خدای قسم چې بسم الله کړه وړه طاقت ته شادن وی ماتم دا بسم الله وای زم مسلمانې ګما وی بابا جی وا چې بسم الله الرحمن الرحیم مولانا رو فرمایي تسلیا موجب شود فضل خدا تسلیا موجب شود فضل خدا تسلیا مانی شود جور و جفا ویو بسم الله وا د بسم الله د وجنه خدای په ټول خاندان مسلمان کړ او خدای جنه د اعظم نخلا ثقلا زکه فریدو علی نور فرمای کل امر فی بال لم یبدا فی بسم الله فوقت اعظم حلقه نیکا چې بسم الله په شروع کې دا بلندې وبوچی نو قران سره تعلق پیدا کړي قران سره مینه پیدا کړي زماد په خدای قسم قران کې ډېر طاقت دی ډېر طاقت دی قران کې دیو لري رب العالمین برکت ته لري د قران یو بل برکت اور انسانا سزا نه خبر نه او سری دی والا عزت مند مشرانو کشرانو کوم د خپل شان نه خبر شو
چې موږ د الله په دربار کې څومره لوی شان دی نو ما سوا د قرآن نه او بل تلاوت نه کوې ما سوا د قرآن نه او بل قانون ته ملکې نه منې نو دا قانون به منې لیکي چې ابو منصور جعفر یو بادشاه دی ما ته ګورئ د دې یو وزیرو نامه یې دا عیسی بن موسی هاشمي یو عیسی بن مریم دی او پیغمبر دی یو عیسی بن موسی هاشمي دی دا وزیرو د بادشاه وزیر دی د شپې ناست دی ښځه ورسره ناسته ده وزیر صاحب ور ته یې خوري ښځه ورته مخامخ ناسته ده او داسې په اسمان کښې څوارلسمې سپومۍ راوخته ورته جواب یې دي انت طالق صلاحا ان لم تكوني احسن من هذا القمر دا مسله لږه ډېر غور سره واورئ انت طالق بتطليقه ثلاثه ان لم تكوني احسن من هذا القمر اي بي تطما طلاق فدين طلاقه كذا دي فو من جاء تخشتني مولانا مفتي محمد شفيع سيد معرف القران كده واقعا نقل كده مولانا مفتي محمد شفيع سيد معرف القران كده ويكي بيبي وارد بس فلوني بسرك ودلنا لعلى جاري وخذ دولي وتوخاون ده ځان دې م تبا کړه او زه دې م تبا کړم په ډېر مې تابه دې کړی و ما ډېر مال دې راباندې لګولی و د ولاړو غوټۍ دې م پکې ورکړې وه او د ناستو دې م ورکړې وه په لکونو کارې په ما لګولې وې زه خو دې په دا یو لفظ باندې ځانه جدا کړم وښه دې دا ولې ښه دې ته مسله یاده وه چې حضور فرمایي ثلاثة جدهن جد وحدهن جد الطلاق والعتاق واليمين سرور الكونين فرمائي چه پا دنیا کی دریس دونا دی چه رشتیا ام رشتیا دی او توقع ام رشتیا را رشتیا ام رشتیا دی او توقع ام رشتیا را یو قسم چه قسم دیو خو چه دا کار با نکن دا دی متین زمانا قسم دی دا اوس چې راورسېد ماما دا نه خورم چا ته چې خدای دخوار نه کړه ډېره خوږه ده او د لوري د لاس ده ډېره الاده ده ځایره دې خل یا لکه چا چې قسم کړې ما خو ګپ لګوه ما ته وګورئ که په ګپ دې قسم خوړم که په رښتیا دې خو قسم هم دا مټۍ چې ته وخوره قسم نه بعد اوس به مرۍ ازاد یې یو مرۍ که مرۍ نه وطن کې نو بیا به لکه څه په ډوډۍ او جامه باندې مړی که دې نه م غریب شولې نو بیا به درې روجې پرله پسې نیسي دا د قسم کفاره ده که په ګټ کښې نه وي هم او که په رښتیا دې هم قسمونه ګورئ م خورئ او چې د کوم شي نه د قسم خو بیا به یې نه کوې او که دېو که نو بیا به کفاره ورکوئ دویم نمبر مرۍ ته وایي چې ازاد یې که په ګټ کښې وي که په رښتیا ازاد شو دې زمانه کښې مرۍ نهشته او دریم نمبر ښځې ته یو دوه درې طلاق یې په دریو طلاق وسره طلاق لفظ ویله بس خدا جدا شو اوس به څه کوي زه یو ځل دارمون کښې ناست وم چارسده کښې طالبان ته مې درس ورکولو هغه وخت کښې کتاب الطلاق بحث ما شروع کړو تم د دقایق کښې یو سړی راغی چې مړي صاحب ته خو د طلاق و بحث کوی خو ما نه خو یو غلطي شوه مې څه وې ښځه مې بېګاه طلاقه کړې ده مې په څه وې په درې مې زه برابر کړې ده مې نه څه چل راله وکړه مې ماله خو څه چل نه راځي تا ته موریانو څه وې ما ته موریانو چې نه کېږي نو مې دازا ته چا ښودلی یم وی چې مولي صاحب په ایمان کښې نه سو روپۍ مې را وړي ده خو سچلې راله وکړه دا د ننه تقریبا شل کاله مخکې زه دا خبره کوم چې شوې ده ځکه هغه وخت کښې زه مدرس وم دارمون چارزده کښې ما ته چې روه دوی دی ورته ویلي چې یو مې پیس کله نه کېږي وی ولې نه کېږي مې خدای وایي چې حتی تن کښې حضو جن غیره چا چې یو ښځې ته درې طلاق ورکړه دا به هله تا ته روا کېږي چې بل خاونه سره نیکه وکړي او د هغه خوښه ده که خوښه یې څخه ده او که طلاق یې کړه نو بیا به درې میاشتې په ستا ته دا روا کېږي نو دا ستا ښځه به بل سره نکاح تړي بیا د هغه خوښه ده که د نه یې واخېست او که دې ته یې پرېښوده وایي نه نه بغیر دې نه ته روا کړه چې څومره حساب غواړې در به یې کړم نو چا څومره حساب راوړې که نه خو بغیر دې نه روا کېږي نو مستره ما دي د ګوره ډېر فکر کړی که په ګپ کښې د ښځو ته چې طلاق یې نه هم طلاقه شوه او په رښتیا دې نه هم طلاقه شوه خو طلاق دي درې قسمه یو ته وایي طلاق رجي دویم ته وایي باین دریم ته وایي مغلظ نو په دې رجي کښې او باینو کښې مونږ ګزاره کولی شو څه چل راله لږ لږ راځي خو په مغلظو کښې چې مونږ یو مولیان هم چل نه وهلو یو لم بالکل په دې کښې مولیان نه هېڅ نه شي کولی ځکه چې د الله صریح حیات کښې په هغې باندې چې هله به بل ته روا کېږي چې حتی تن کښې حضو جن غیره
نو خضرتی کیو خاون دا خود طلاق اکرم پا ما خود طلاق را لہ زانم تباک او دغم تباکم زخود فومنه بسنګ خشتم توبه خدا الله نور دے زخود ساده پاره پکور کی رنا یما او فومه ته سوره زو ته مسیزو کی پاکستان عربستان کے او پټوله دنیا کی رنا ور کئی څنګه د فومنه خشت شما او کی د فومنه زاته خشتو ته خشتي په ماته لاخه بس زخود طلاق کړم بس خدا دم نه لا و دې سیا ټوله شپه جاری نشکر په تیجا الله کی به سمې خدا طلاق کړه کړه تبا شما سار بادشاہ تا پوندو تا چلے کہ وزیر مرازی تا چل دے وی چیجی وزیر خلیر غفر ہے پیور شرح والے وزیر چرا گئے وی عیسا بن موسیٰ شمی تا چل دے وی جی غرق شما تبا شما دیمائی بیگا میں خدر تیری چی آنچے تالقن بتطویقت سلاسا ان لم تکونی احسن من هذا القمر ما بیگا خدر تا طلاق ورکنید غرق تبا شما یورشه لکه علما راغواړی ملیان یې راغوښتل یورشه یې ملیان راغواړی چې فیصله وکړي ځکه بغیر ملا خشه کولی نه شه که نه یو لاک روپۍ په ښځه ولګوه یو لاک نه درې لاکه ولګوه درې لکه د ولا ډوډۍ مې ورکړه د ناستې مې ورکړه چې ملا پکې دا نه ویلي چې الناکه راغب والمنکوحة مرغوبة لا یجوز النکاح الا بحضور شاهدین حرین عاقلین بالغین او حر او حرتین ان نکاح من سنتی فمن دغا بیان سنتی فلیس منی چو دا پا کنجا دا دو دری کی کنیوی دا کوا زن شنو رسی پا چک کیا رات پورا دو تک نبا چې قبیله کړې وه قبیله کړې ور به شې والا نه شي ورتلې دا میانې صف نه وباسي دا بې نکاح نه خلاصي نو چې درې لکه روپۍ په ښځه ولګې ملا په کې دوه ټکې نه ویلې والله ته ور لاړ شې غاټ مړې شوی دی غاټ لوی ملک او لوی خان مړ دی دنیا راولې ده یو ملا نشته نه صابق تېرشته جنازه څوک ویلې نه شي مسله کوی نه شي هلته وګوره سوکارې که نه جنازه به څوک کړې ګوره همغلې ته ملا راول چې ملا نه وي مړې بډې همداسې پروت وي نو بغیر ملا والله قسم شل کې ملا چې ماشوم دې پیدا شي نو بان ورلوکي بیا به وڅالي شي نو بان هم ورلکېږي بیا چې د پیدن ټیم را شي نو پیدن وله ملا وتړي و امیکا وله بیا ملا وتړي بیا چې څه وخت کې مړ کېږي نو ملا ورته سورت یاسین وایي بیا چې څه وخت کې جنازه شي نو ملا په جنازه وکړي چې تر څو له حد کې کېږي نو بیا هم ورته په لحد کې ورته سبق وایي دا د هغې نه پس چې مړ کېږي نو بیا قدر ته وګېږي نو مسله پرې وکړي نو من المحد الى اللحد د ملا یې من المحد الى اللحد له زانګو نه چې راوالي تر لحده پورې ملا ستا خدمت کوي او ملا ستا خرقا دی نو بغیر د ملا وروره شی کولی نه شی ملا په سنت وتړی ملا راټین کوي ملا سره دین دی ملا سره قرآن دی ملا سره حدیث دی ملا سره اسلام دی اسلام یو لیډر سره نشته څه څوک ماته ثابتوي دا دغه ودانه ده هغه کالج ویلې دی هغه یونیورسټي ویلې ده هغه انګریزي ویلې ده وقف قرآن وقف دملا وقف جګاډو نه وټالو اسلام څه ته وایي قرآن څه ته وایي وقف جګاډ خدا څه ته وایي نه وټالو څه سي بلا څه نه تېره حکم سي دی نن ملا پورې خلک ټوغې کوي په جینو پورې ټوغې کوي په پښتو پورې ټوغې کوي جین پورې ټوغې کوي چې په جین پورې ټوغې کوي جینه پورې ټوغې کوي څه مال اسلام د کوم دین راوړي مرور خپل شي نن کې اسلام واړي او دین واړي علما او سرا او بیا غو علما چې کوم علما د دیوبند کې دې سره تعلق لري علما دیوبند په عمل کې نن دا یو صحیح ډله ده دا یو صحیح نیات روان دی افراد تفریق پکې نشته افراد او تفریق پکې نشته بالکل صراط مستقیم باندې روان ډله همدا غره نو علما را جمع کړه ای مولیانو فیصله وکړه بیگا سره خلی ته ولې دي شان ته تعلق به تطبیقه ثلاثه ان لم تکونی احسن من هذا القمر خذ طلاق لك بشدا بس سيد المليان فتوى لقول لك خذ طلاق طيب خبر لك خبر لك بس خذ طلاق لك طول المليان فتوى لك دا في طيوبتك يوم ولا ناس يب ناسو دا حضر امام ابو حنيفة شاگردو يوم ولي سيستفنه
نزفو يمنو بس تيسلو شلن يه نتب سوه ده امان اعظم سر شاگردو امان اعظم سر تب والد تجنه امان اعظم سر دمين ده مذب امام ممكن ده چام مقلدينو امان اعظم سر بغ انسان ده چه ده ماستن قوضاسي ده سار مون سلوه اختاله ده دست ده ماستن قوضاس ده سار مون شکره او دست ده ماستنو که طول اشتب ارياضتو تلاوت باو ها سوچو فکر باو عبادت باو سبا بان باوی ان دا ما سطن تاو دست یجا دا سار مندو کر سلوی اختار دا ما سطن تاو دا سار دا سار مندو کر دلتا کی ہو رہا امام شافی سے رحمت اللہ تعالی دا مذہب امام دے امام شافی سے بگا سرے دے چی مرتجان ہوتے ہو گئے چی امام شافی سے دے ہاں ابن تو بگالا تراؤ کی قرآن ختم ہے اغیرت ما تا قرآن نبی آب یہ منون کا دے ما تو گو رہے امام شافی سے سار کے ناس اور تر مازیگر سفارہ دکڑا ما خطب پا تراؤ کی ویلا سار ابل سفارہ دکڑا پا دیا مستو اغاو ویلا پا درین ابر آ دکڑا درین مستو اغاو ویلا دیر شوادی کے دیر ستارے قرآن یاد کر اور پا دیر شوادی کے سر مزدوان تا ختم قرآن کر پا دیر شوادی کے تمام قرآن یاد ہو پا ایمان ذہن دیکھا نبی لکھا شاعران لازی محبی شاید سے رسیب نبی یخنو کتا شاعران سے کمال کی بخلے یخنو دا دا خدا ذہن دے چخدا چاہتا ولی دا من جانب اللہ چیز دے کنیا سرین چیز دا قرآن آفر سے ار سرین زخم شاعر سے ار سرین زخم نا سے ار یو سرین چیز زخم قرآن سے خدا دا اللہ داد دے این سعادت بدور بازو نیف دا سرے ورکی نیمان اعظم سے شاگر وطوائی چی بسو اما اغا سے سلو اترا نو امام اعظم سے متعلق امام شافی سے یو سو شروع نوی اوائی لقد زان البلاد ومن علیها لقد زان البلاد ومن علیها امام المسلمین ابو حنیفا بی احکام و اثار و فقر تایات الزبور علی الصیفا فما دل مشرقین له نظیر ولا بالمغربین ولا بکوفا رحمة ربنا أبدا عليه مدى الأيام ما كان سيطا وإذا ما عرف خدايا قسم إمام شافعي سيفرمائي كما طول الدنيا كتلا خد إمام سيفا زمانة كمي دا إمام سيفا انت سري پیدانك وما عرف خدايا قسمي نئي پا مشرق كي غيكي اسم سيالشتا ونئي پا مغرب كي سيالشتا إمام اعظم سيفا مولي سري دي دا إمام اعظم سيفا شاگرا پاسي چيزي خد طلاقا نلا خد نو طلاقا تاسو طلاقا خد ان طلاقا نلا اوه اوه مولان ارام چیز خدا دا دے بس ہوئی یہ مولانا صاحب پس دلیل ہوئے یہ پا قرآن ہے دا قرآن طاقت اس گورے دا قرآن برکات گورے یہ پا قرآن ہے انتی خدا طلاق اللہ یہ دلیل ہوئے یہ دلیل داری چاہوز باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والتين والزيتون وتور سينين وهذا البلد الأمين والتين والزيتون وتور سينين وهذا البلد الأمين زمار قسمي تو زنزر باندي زمار قسمي تو نزي خون باندي خدوي زمار قسمي تو كويتور باندي زمار قسمي تو وتما زما باندي خدوي صدور قسم اوكرا صدور قسمه لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم خدايا فرمائي شما إنسان دا تمام الدنيا مزيدار پیداك نوچه خلال ما إنسان مزيدار ك نو دا وزير صاحب خدا رفت وما نخشتا دا دا نور نخشتا دا دا وزير صاحب خدا رفت وما بي طلاق بي آيا طلاق نجي واقع شوئے ذكا شا آغير چه طرف وما نزيدار خشتے خدا رفت وما نخشتا دا لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم يا حسن دي يا حسين دي يا وحسن دي حسن ما نخشتا حسين ما نخشتا أو حسن ما نا دير خشتا لا سيغدة انت دين لا فريد عالمان تيجي أحسن ما نا دير خشتا لإنسان لا الله قدر بارك دير خشتا ري أو زوانا شإنسان دا جنت من خشتا ري ولي ما تقوري ايه بچه مولي سيدا جسوه دا جنت خدای سره د مسلمانانو ته جواب راکړي انسان لکه نه چې انسان مسلمان او بني ادم شو نو که انسان به تدي سزا مې خو به ته نه وي ته دي انسان به جنت تدي نو معلومي دا چې جنت ته د جنت انسان زیات خوښته دی ځکه چې دینه المکانی
بالمتين لا جماعت دي جوتا سي ترجمون دي خطاندر دي جماعت اللي جماعت دي چطاك جماعت دي جماعت پاربیت دلی تو ہوئی جماعت تبالا جماعت دي چطاك دي جوتا سي گی چا جن فتکینی با جوتا اندر مغورا جنت مولا پار جو دي من دا جنت نفشتیو دا نر نفشتیو دا فومی نفشتیو دا عرش او دا کوفی نفشتیو نو چا خدا دوم رخشتا پیدا کرو نو دا خدا خشتا قرآن روالا او کسینا بانی واچوا او دا اللہ تعالی قامی فضان با نفل او جاری کرو اگر چی جرمیت سے ہوئی زم اسلام و قرآن روالم ویلی کرو ویل شپورا لگا لیتا نا اسلام آ رہا ہے اسلام کا تحیو کر چکا ہے انشاءاللہ اسلام جل آنے والے ہے بلکل دروغ ہوئی و درو جنب ابلا ویلی فینڈن کن اسلام راولم اتیرو دکے ویلی ویلی کرو ویلی تا فرودنیو کنا لگ جواب راتا ہے تا فرودا سے ماتا بلکل دو کن تے اپنے خبر کچالان اندر فلی کتا ماتا پہ گمنا جواب نہ راتا ویلی فینڈن کن اسلام جاری کن مالو کنا یا تہا یا پنہ ہی جتھا تو کے ملو کنو ویلے بس سیبا خل کے ہاموں گے اسلام منو بالکل منو ہاں والا چاہوے تو چاہوے نہ کر خبار حال شپیل اللہ چھو چھو بات جلنے سے دپینزو کال لپارا بیا صدر منتغب شو منو بس سیتا چاہ منے کرے پدرے مورد اعلان کو چیز اسلام اعلان کن لکہ چھو اسلام روالم ما تو گورے دا خبرہ آگا کم چھو مالی جو گورے بزان یو تک مصر ویلے پغبونی ویلے او دور پغبونی ویلے چه دا مالی دلی دی و دا موری دلی دی دوی مستیلی دی اسلام اعلان کولو زمین جو مقتدی دی ماتی مولنا سے میں ہوں ارازہ میں ولی یہ جنیس سب دی اسلام اعلان کئی رازہ شکیلی بانی پک پلا پٹی ری جن باندیو گورے بس زم لالم چلالم دما خام دا ماندن پس راغی چیو تا چراغی نحمدو و نصلی علی رسول الكریم اما بعد فعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحيم تقول لك او رضيك ولي تن لقد اشتاك في مرقريك شغلت زغم جلتك اشتاك من رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم ما تقول كينا بچه كينا تقليل شوريشو شوريشو جيتا تقليل شوكو ناخر كوي چوه لشن کو موزين اسلام دير فتح دير كرا روان دي بلکل دير فتح كرا روان دي نماغ عجي سيطة میں اپنے دخل كوي چوه اسلام فرد پتے دے کہ پاکھنی لگا دا مراوان لے پاکھنی دے اٹک دے سن فرد چھتے سیدن ڈھولی کیا غلق انتا اسلام دا مندر ایداری لیکن چلے پتے دے کہ مراوان لے جنلے سب لا ورپسی متصل دا پاکستان جنڈا دا فرالا اور دا سے بادر رو فردولا پاکشپا کا سوچی اتنا چگی بلی دلی دا مالی دلی دی زناس سے میں دا جنڈے سر متصل یو صاحب مرالا یو صاحب دی یو صاحب دا صاحب مانا سرے اور صاحب مانا چھولو آئے نخیر کوئی دائی صاحب امان خضر نخضر آلا اس جنڈے سراواتی چھے یہ سبز جنڈائی چاند تارا یہ سبز جنڈائی چاند تارا اونچا رہے گا اونچا رہے گا یہ سبز جنڈائی چاند تارا اونچا رہے گا اے داسلے مطلب ہو داوالی دنی جرے یہ سب جنڈائی چاند تارا اونچا رہے گا اونچا رہے گا دا میری دلی دی کرے یو چکم دے کے دروغ نشتم دا گتا وہ صرف حضولا خدا والا رو جنڈی سی پت کئی وہ رہے مسلمانانو زد پاکستان خلاف نیم زد پاکستان دا جنڈی خلاف نیم زد دا خود دا آواز دا پردی خلاف ہے اور زنین خدا رسول اللہ خلاف نیم اس با قرآن و حدیث صرف ثابتوں خدا ملالا جنڈم لالا تقریر ختم شو سادہ جمعی رضا اور جمعہ سرالے میں خلق اعلان ہو رہے دے گا جلنے سے دے اسلام اعلان کو لو زور تناس تو ماں میں سے دے اسلام اعلان دے اور ہم دے گا پکے اسلام نو پھر اسلام گلے پتی دے گا راگلے وان اسلام گلے دعوات کو چیئے سبت جنڈا یہ چاند تارا اونچا رہے گا اونچا رہے گا میں رو رکھ دیتے اسلام میں دیتے خود اسلام نوائمہ میں اسے اعلان ہو رہے زہانہ نوائم قرآن سے ثابتوں حدیث را ثابتوں دجال جان سردار جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چکم مسلمان وہ کالا پر لپس یازان ہوئی تبی مسلمان دا جانمور حرام دی لیکن خضب آزان نکی چاچہ وہ کالا پر لپس یازان ہوئی دادا ابو دوسی حدیث سے تبی مسلمان دا جہنم اور حرام دے اور دا بانگی غرانگا تو رب دا قیمت تو تیل جہان کیوں چاہتے ہی اگر کدو نمردی منظرین
لكن خذ أبانه ولي لا خذ أواز ورقته خذ أبانه ولي كتبوا كيف خذ أبانه ولي نشي ولي خذ أبانه ولي من ده فستان وراءك ما تردان فكراجي أترى مدك ما تقول يا خذ رالا جماعتا يا أستاذ نهاه إذا شرق على لك أنا ولي يشيل بيدا بانغري من أول بانغرا واري يشيل أنا خذ بانغول نوي ده خذ سكاش بانغول ده بانغول خذ كولانجانو شرجانو كذي ده جي سكاش بانغول نترور الشهر دي هنا ندا سيرة ده زعلانون نمال راك دي كورت هنا نمدا كرت بينا خلي ناس سيرة ده تمام جاس سيرة شيء جاب أي تخمين سبيرة تمام سيرة تفيد بس ملا خرم أسلاما تريدوا على خذ كم دريمان سا كده خذ أواز ورتك كم شرجة بانغول ده تیرا لا لا وے وٹے مرے پرتا وین چھوٹے میں کھڑے نہ مرے پرتا کہ پتی والے جانے کی ٹھیک ہے کن او کدا ہے کہ مان مرے پرے دی وہ تے مرے پرے تا کہ داول کی ما تر والا داول تو تر والا داول دے تے میدان تے لگا لو او ما تے دے آواز نہ کی محترم عزیزا دکھو دے آواز اور دے سنگ کی بدن پھٹتی دس بڑا آواز پھٹتی دکھو دے آواز اور دے بلا مسلو رہے آجان کی بیت اللہ تعالیٰ آشی غالباً تفویدو کی خواجان ما اللہ صلو کرم بیدیو دشتکن الحمدللہ جی سیب وقت چورا موری سیول تابیت سے یمین رجون فضلت نیورا فرین منم نام بلکل پنی کے کی ذکر ہے اس دیلت کے سلر انو واشل شبل اختاز رہ کی اغتا دیلت دفع واشل شبل واشل کی اغتا سلور داز دو سر اغا جر اکاتا لفر دیتا سلور رتا اغا اچتن جو جرو جنو شتا سلور نیسا اگر شیلی پیدا خدا پنو ورکی مکتر سے پنزو فرکا دیتا ویلی شید دو دا زدن کو ٹک دے زد منگا پا گناہ کی کہو کہ اگر ددنی راولی منگا دری راولی کہ اگر یو تیوی راولی منگا دو راولی کہ اگر دل جا جانا ہے منگا سلوری جا جانا ہے فاہم دا زدتا سن کرو دا غالبا کرن دے دا کار روز تو بابا سے انشاءاللہ کہ تو بابا سے نگور فرمائی اتاد من زنب تم اللہ زنب لہو اتوبتو ان مدام اتوبا من اختی مان چاہ لما تبو رئی حاجی کے بیت اللہ تعالیٰ سے انہوں نے کہا اللہم انی ارید الحج فوفرہ لی و تقبلہ منی نجاب آواز کے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک یہ تتجیو فلا جانا پا ذرہ بانے لبیک کوئی اجان ویلم بھی کہنا کہ بغیر لبیک ورگا لے ویلم لہ لبیک حاضر پتا بانے والا آرے ماں اللہم لبیک اے خدا تاتا تا حاضر پتا بانے والا آرے ماں ان الحمد والنعمت لکا حمد و نعمتنا تولتا لدی لا شریک لکتا لدو شریک نشتا اجانا پذورا تلبیہ ہوئی لیکن خدا پذورا تلبیہ نے مجھے کہا لازے اور اب تو خدا پذورا نہیں لبیک اللہم لبیک پس بلکل چھ دوری آواز عورت سے درم نمبر وارے ذکر گلو سلاوت بولو تول سو دورے دو ددن سوابو سو ساسل سوابو سو لیکن خضب قرآن پا زورا بانے نوئی خضب قرآن پا زورا نوئی ویل بخوپس والے آواز عورت سے نوجر نے سیف و اسلام گلا قرآن پا زورا بندے لبیت بندے دانت بندے نکتیوی کنگر واسی چیئے سبت جنڈا یہ چاند تارا انچا رہے گا انچا رہے گا دانت بندے قرآن پہ بزورہ بندے لبیت پہ بزورہ بندے تقریر پہ خضبان بندے بانگون پہ بندی گان پہ بندی او چکم خضبان گانے کئی او چار بیت وئی او تمام پاکستان اوری خود او پورت دکامت دو سرور کرا والی او دادی خود پہ داخل کے بے جانم سرور کرنے نباس قرآن وئی وقرن فی بوت کننا ولا تبرجنا تبرج الجاہلیت الاولا قرآن بھی خود ہے وقرن فی بوت کننا ولا تبرجنا تبرج الجاہلیت الاولا خود ہے فرمائی خود کور کی نوے او دا جاہلان کن سے باغ مرو باس ہے دا جلنی سے دا قائل نہ پتل چنا وقرن فی تیہن خیلی کے بیگن سے تیوی ترال پروانی
قرآن خذ کور کے نوائی پردہ تیتی نوائی او کبا کرو دین پردہ کے براو دین صرف دا مخ بیخ کاری دکو دا لاتنا بیخ کاری بور بطول بدن پتشاتی و سور آقا لپا آقا پرون مگردے دل او سر جو کی بورتی مگردے دل بازار کے برا روان زان با بچے کنی بک کتنے بندر کتنے کل لپتا ملپتا اے دا سی جو پڑھ گلی نرے ہوں تو لپتا دا سی کنی بس روان زان بچے بچے کنی آر خود جاتے نوالے یقینو کچھ دا کراچے دا تلوم تلالو پیک بازار اور لم لالو پیک کاس مدید بھی آنا لالو پیک تا چوار لما اللہ ربانو میں چھ دا تمام پاکستان خزی خندل تا دی بس سیبا دا گوڑی اور امر وانا وا ماغا مرگی تیو باس نیل آلا آلا خدای دا خوار کا خود سر یو جنگو لم دو میں خزی تی پا واللہ لازیم چی ما جام سبت کولے بس زیر دا غی بازار نواتم نرور انن پاکستان چی دا خود و براج دی دا خود و باس سیرا اور چی کل خود مطالب تا خلاف واس کے نبصر اول دی ملا لچو کرنے کے کمی ظالمانو بندگی ملا جی رکھ شو خلال دلدنا غنیم رکھتی ملا خدا سونا مونا سکر شی بسر تا اتا جا جاتے یہ مختر ماضی و خفن سو تو قرآن منائی خدا باتا نپرے دے نبی عباد آزان تپرے دے نبی سنما تپرے دے نبی جشن خیبر تپرے دے نبی عباد آزان تپرے دے نبی سودا کئی تو بول سودا کی ادا بکور نا سی اس پروانش کہ بابا تلالا و کہ سنما تلالا اکار تر دلالا پتے لے جنو کسو کسو این سو بارے چاپ سرالی ازن تکلی کے وفری جمعہ چارا منڈا کچا ہوتے والی یہ خدی پس سفیا کو ہیشتا اس پلوانے چا خدی پس سفیا کو در باگر شیر بزان انہیں اندامی لی دلی نو مخترم عزیزا خود لدوم راز آدی منہ پکار قرآن تی جنل قرآن دا دی امام روڑے قرآن دا خدی کتاب امانے او چا دا خدی کتاب امانے قرآن امانے او پا قرآن عملو تو زمانو پا خدای قسمی جا جہان بدن خشتی اگر جہان بدن خشتی یو رئی چاچی پا قرآن عمل کروئے دا حلال دا حرام تنیزے کروئے او قرآن منلوئے چی دا حلال دا حرام دی اگر انسان کامیاب دی لدو مطالق یو مزیدار گنتا مستاز تاسو مستی پیش کم تن خونیوئے ستا سدا سدا مانو چی سو ستا سبا ناسی اکرد بنتاوئے ناسی دمی چی سو رحمان و فرمائی کنا ویسی من نخذی پتا باند پیدا کلا چی من نخذی پتا باند پیدا کلا سرت ما پاق و رفت لرزا کلا اس دا ساخ وخا وفا کری کا جفا کری ما دا سا جفا قبولا پا وفا کلا زیاران بدا سنی چاری دلے چی با یور تکم دل کو بل دعا کا ما وکل جانتا ساتا تا میں محکر تا وکل جانتا مخنا تا دی شاکرا زرحمان چستا دو سنسی بدقوانیم سالا رو یدر جان زما سنا کا اسی نتیار زما جور جفا کا سچندان لکا جفا ہم را وفا کا لکا بچی تخبر یار بانی مینی ما یو پسل عمر پا یارمی نتما کا او جد جہان دا مارو یانو ناز بردار دے نیواز دغا ناز پا ما اوتا کا او نبجو رحمان سنگ آغا مخلا فرشتی چے دا حسن تماشا کا یہ اغا مختب سنگا نگورن چی دارشو مالا فرشتی دا اغا دا مختب آشا دے نبجو رحمان سنگ آغا مخلا فرشتی چے دا حسن تماشا کا نوار ملا کچھ لپیغمبر خبری کی گی لپیغمبر حالات بیانی گی زما پخدے قسم کے یو سرو دو علا جماعت نبار تلات تو پچا ویار پاوی خبر لگی اچھا تو نوار ملا کولو چھ بیت اللہ تو سرو لا سلاو تواف شو کو لتواف نفارق شو مقام ابراہیم سے درکا سمیدو کو چھ دماندن نفارق شو نفت لاو آج زمزم اس کو پتولو رو خطو صفا تلاو دا صفا نا مروہ تلاو دا مروہ نا صفا تلاو یہ گردش کی برابر کو پاتن کرت مروہ توہتو نجی آئے کہا اوراغ لنگی پرانس کو شپ باد عبدالعزیز روہ تو نجیو گتے امونتا یو گتے امونتا دا رحم گتے را اور کچے دا یو لاکھ روپے ہار پروس کے چویس پر گریر غربیا اللہ پروردگار سمیہ ربان اقدے دا یو لاکھ روپے ہار میں امونتا راوی اغشتا اوینی ویشی خلق او رای کدا چا مسلوب شوی ما چا دی راستو پت منوال مقتلہ دا چی کسی دنی بر آواز بتا زورا چا چی چوک آوازو نیتی یا آغا سی چاہتے یا کالا پورے
که یو کال که څوک پیدا شي خره او که مې د خدای په نوم یې چاره ورته غوښ بله ښېګړه به هغه سیز نه راولې مسله دا ده دی لکه خالان واورئ که د چا نه ورکې چې ما سره دی درې واضې په چا مغونه کړو بس ګوته وړه یوړه یا محل جیات کې یا محل شانیه کې یا مسفله کې مسل ته لاړ اول ته هغه کېښود او بار سره وت مانځله چېرې ته څه یو سړی جار یا الله غر چې ما تباه شما وخلق ما نه ګوته پروتې ده او د یو لاک روپیه میل پکې دی که چا مونږ د خدای په نومې راکوئ پنځه زر روپۍ به انعام والا ورکوما پنځه زره اوس دا مولانا صاحب راروان دی سید علامه محمد بن باقی نامرا سید محمد بن باقی راروان دی چې دا سړی خو هغه سړی دی چې چا نه ګوته رو که چې بابا ودرېږه یې پوزه دلته په منډه باندې لاړ ګوته راواغېسته یې څنګه دی رنګ نیشین دی یو څه دي پکې یې دلالو نهار دی یو څه دي کشنې دي یو څه دي دي یو دا خو به نه یم دغه دي بچه راکه یې هم بابا جي واله بابا جي جو تلاش کړې یې هم به چې دا پنځه زر روپۍ نام واله واله یې بابا جي په خدای قسم دی یو روپۍ تن تیار نه یم دی ته ایمان دی نو خو چې موږ پنځه روپۍ په لارې وي که نه پرتی وخت به دي دي پنځه روپۍ لوټ لوټ دی لوټ په پکیری جیب کې څه نه ني هغه د لو لاک روپو اعلان کوي د لو لاک روپو د هار دې ته ایمان وایي ته خو مونږ پردي کورونه روانې جیبونه وایې په خدای یقین وکړه چې ما سره حد کې سړی وو نه خره کړو یو حاجي صاحب دی ډېر ښه سړی وو منا میدان کې موږ دلسونه را روان د اختر یوه ورځ ده زلوان دی مرا پا سر روان دی اگا پتے چا تیرا کلی دا زما سر پلے تنبی کے ہو چکی ناس تا پتے پاہن سای مولای سیب غرق شم لیوالی یہ دری سو ریالی رانا ہوئی سن دری سو ریالا پا منا پا میدان کی غری سو خجر پو نو پاتے ہوئی سے پولے والی دا مسلمان دی بیت اللہ کی غلا کئی ہاں دا مسلمان ہی خلق تے ہوئی دا مسلمان کندر کئی دا مسلمان نتے سیر آجی رئی اور دا مسلمان دے چی دا لیلہ ترکو ہار منی اور یو تے سبدل کی نادی اینا والا یہ بچے منی نمی ری و تو بابا تخدے قسم کی عالما چی دا یو لاکھ روپا میلے را پیلے سو دا دین مال ازیات مراکلش یو تے سن عالما کس گورا دا اللہ دا رب والا رمی شان تا گورا ہے چی پچا کی مانی اس گورا کس بیسے کئی یہ بابا جی نہ عالم وہ بچہ والا پنجی دن کے گھر دی تھی کہ پیغا زمانہ کی یہ بابا جی خدا تو گھر گھر کرنے ماں ما دا اللہ پا نام تا تا در کو او زبا دا اللہ نگو عالم ما تا اللہ دا دینا غرم را کری جی دخت الکار کوا بس سارے واغشتا ہو اجی تبلاو اختل وطن تورا سیدو چورا سیدو دا سر مولانا محمد بن باقی چی تو وقت دخل نفارش کو جو درین ناشتی پس داغ نفس دی تجس کے سوز کو دین وطن کروانا اس گورا چی خدا سکتی بحری جہازی نے پس آغا زمانے کی اس فوئی جہاز دی بحری جہاز کے ناس تھی سویر احتسان پا جب کے ناس تھی اس کو آلے والی کھوڑے غرشین چی سو اکی دیر وزی مزل جس کری دی پس سلوڑی مورا بانی پا دریاب کیا گٹ سرا جب ہو جنگ دی دیڑے جنگ دی زری زری شلا یو تختہ پاکی پاکسوا پاکا تختہ محمد بن باقی ناس تھی اونور یا کم صلیح تا تکول غرش شو بس دی حوالی پر تختہ پاکی شو تکترو رو سزیدہ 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 سرے رو اتلا رو اتلا رو اتلا ہاں چو جزیرے ترالا چو جزیرے ترالا چو جزیرے تاورا ہونے دو چو گوز یہ خود آواز آگی چا اللہ اکبر اللہ اکبر یا اللہ شکر دے خدا دے مسلمانانو ملترا علماء بانگی ہو رہے یہ چو بانگی ہو رہے دو جماعت تاورا گئے دا ما خام تین دے من جادات چنین دے کو جماعت تیرے چی خلقا مسافر ما او دا خدا پر ان دے گا لما تے سرو ٹھہرا ہو لے گئے بس ولانے کو جماعت تی غریب پاکے سے چھاڑا کورنا یا دے رہے لگن تسن گلے منگلے رو لے ہاں مل موقع مل مرو سے اوپڑا محمد دے باقی سے جماعت تی دے رسو یا رد دے چھتے رکڑا ما شمان دا سی جماعت تا اللہ کرما تے چناس کی دیچ گوچے گل کرا سا علاوہ یا نویات وانی یدی اللہ تعالی اربع تکبیرات اسکرات الجنازی میں جنازی نے سوتا سا بلتے بچارا لنس ابھی سوچنی یاری دیو سے کہ اللہ لری چاہتا موز چاہتا جنازہ چاہتا کلیمی
شاعت قرآن شروع يو قال محمد بن باقي فده قال فده كله في شيرك شفيري تو خلق لكله يالك يريا ملاح دي راسره دي يالك لون دي جيش وادور لوك مولانا سر يهان جي يخوف دينا چه وادور لوك اغير دينا بلا كمخورو دي اغير دي شتوري طبيعي يا خوضا ملاوي جدا خور سره مجمع دي ملوش كنا طالب تاوي طالب وادو کا اتاو تي طالب وادو کا یہ دا وادر اگران کاؤ دے ملاب سان کاؤ دے خدا دے خوار نے کہا بس کلی بس اگر کے سب اللہ قرم در کے ملک آگا کے مسئلے کی یہ بس دے رکھا رہا بس چوادے ورنا کر رہے کورے والا ور کر رہے سار سے قتلوں پر سے خونی رہا رہے خونی پر جنے کر چلا چاہوے جنے کرے تو پتہ لگی خونی دے تو چھ سار خالا کو لئی او غسیل منس کے زیادہ یا سرا لیات رکھے حلوان حلوان خدا سنے پر جنے کر نہیں چھ دا یا لیات اکنی یاری کر دانیا نے دے ملیان حلوان دے رکھا خائی زين خو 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 نمون مليان الله ديره نكو تحرم ديره فره من تديره ملاي جنون تماريو تاسو تمارانو تاسو جده زان غير سام ورا چره نمولا فت الله فلا ما تقوره يو تسو سيبه سرگان دي دي آلل فا دينو دار آلل فا سلور ما دار آلل فا اوم ورد باين دا خذي و رواج كي دل تبايا بني اغيط دا فستان خلق اما وي اما نتائك زانه دا تپرين اپري خلچ دا تپرين يو دا بشوا اغا دا خاخ دا كورنا غريب اللي جالوا بانشوا شي بانشوا یہ جو طالب دا کورا ہوتے ہیں طالب اسے کہتے ہیں یہ چیزم بارتا ہے یہ خلاق ہم خرابی نظام سرا کچالان الوگان سماتر خیو سپیرکی ادا باروڑے اگر یہ دا دے خود دے خبر نہیں ماں خود پرسی تو نکاہ کی دا نہیں کرے ماں تو رکھے دے خدا قبول کرے بس کرے قبول کرے نہیں پہنچے یہ نظام بکے ملاب سے پہنچے شریعت دا مولا سے ہوتے گورا بچے چتاوی چدا ماں قبول کرے دا کچالان الوگان تکدن میں قبول لگا بہتر ہوڑے مجھے طالب تھے کہ میں ناس کو عبیدہ لکھو سنگا لکھو خدا یہ بس بسم اللہ ہے غلط ہے قلب خدا سنگا وطن بارکے ما نو عدبو کم اتاثر بچو خدمت بکم یہ بغیر خدا لکھا دل تو جنیرہ فلار امر دے مور امر دا اور بس سیکن دا جنیرہ اب وہ توابی کو اور وہ بالکل یتیم ہم دا یہ بغیر خدا دا قبول ہے بس بسم اللہ کو بس دماغی گر پتہ ان کے علماء ناصر نکوتا گا سابق تر ان کے عالم ہوگا تو نکوتا گا یہ دا ما ستم ماندہ نفس کور پلا سکور اس لئے ستم سکور پہ رہا گئے دیو بلا دا نائی پالو کی ناس تدا پگانی بانا رسے چوڑے دا سدہ بانا رسے لان دی اکادی ماری کی کندی مخامخ کاری سدیو وقت نا ہوتا ہوئی قتل کم ہار کی بیت اللہ کی منتو اگر ہار دا جنیا پگا رہا گئے خوانا تیدری وی خود دا سکلے سو وی خوان دا ولی حلو آیا وتو ابي خدا من قسمي دار فما بيت الله في منتهو دا تعالى سنگراغي وتو خاوند ته خدا قسم زم ما پلار بيت الله ته تلو او دا غنهار رسو اغه اعلان کو چې مال ها چاره فن پیندي درو ته به نام ورکم زم ما پلار ما ته تلوري خدا کا بدا زل میرا او دي تراغه تا به ته پنتا کما نهر ورا اے دا خدا بندہ زما اپلا دا دعا کرے ہیں کہ خدا دا سے انسان بکم دے پیدا شی چھو دا یو لا فرکو ہلا حارو میں جوا پسور کئی نو یا اللہ کدا ظلمی چکر آئے زمانی تفدے قسمی چھو دا جن ویرکم خو زما اپلا یو کالشی بھی وفا چھوڑے زدا غلو یما نو خدا والا حارم ورک یسر خزم ورکلا او دا پلا تو جہداد والا ورک خدا کی کئی او سوک تا قرآن عمل کئی او دینات سکیوی یہ دنیا مزیدار و خیرت مزیدار ذکا اللہ فرمائی حاضا کتاب انزلناہ مبارک فاتبعوه واتقو لعلکم ترحمون خدا فرمائی حاضا کتاب دا زما کتاب دے انزلناہ ما نازل کو اے زما بندگان مبارک دے مبارک کتاب دے دبارتنی تو کا دس کتاب دے
فتبی ودی قرآن تابیداری کے واتقو دخدے نگری گے لعلکم ترحمون تاس بانے با اللہ تبارک و تعالی رحم کرم کی راشے قرآن وائے پا قرآن بانے عمل کے دنیا دن مزیدار و حرد دن مزیدار بلا مسئلہ ورا اخری مسئلہ ورا بمذہب یہ امام دے امام احمد ابن حنبل داغنا مدا اگر چنن پترا چیتے یو ظالم پیدا شده داکتر عثمان داغنون ده اغای امام ابن حنبل چکم ده دا لذب الله غط مشرک ده امام چه تکنزل کئی امام اعظم چه تکنزل کئی او دا قبر زندگی دو مهینا وی بس چه سر مرس بلکل خور شو خالان چه مسلمانانو حضور فرمائی چه القبر روزت من ریاض الجنہ او حفت من حفر النیران دا قبر یا جنت ده او یا دوزخ ده معلومی دا چه پا دی قبر چه بنی ادم چه عذاب و ثواب ملائی دی صاحب پیغمبر حدیث کریم نہ بس حق مسئلہ ملا نہ ظالم وہی کہ امام احمد ابن حنبل کی تم دیگر مشرکو حالان کہ امام احمد ابن حنبل حالات لگن کو رہے دکھ دے پاک تخوب کی یو کم سل دے تخ دے دیگر دے امام احمد ابن حنبل حالات تلی کی شدہ اللہ تعالیٰ مائلیق بشانی تخوب کی یو کم سل دے تک تلی دی او اللہ نے سوال کچھ یا اللہ یو سوال درنا کوما رب العالمین کدا دل تخوب کرا لسوال بدر نکوما خدا تا تخوب کرا گئے یا اللہ سوال میں دعا دے چھتا بندے ما دا پیغمبر امت کی پیدا کرم دا رسول اللہ امتی ما دا ستا بندگی کو ما یا اللہ دتا خوشالون غرم تا سبانی خوشالا سی اللہ تا فرمائی چھو دا ما بندہ دا خوشالی جن بتلاوت القرآن ذکر تلاوت دا قرآن دور خوشحالی گم امام احمد و حنبل تا فرمائی بے فهم او بلا فهم یا اللہ تصرے پا قرآن تیجن تیجی بے فهم او بغیر فهم کہ پا قرآن تیجن کا نتیجی عمل سنگا پکار دے عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی دا حضرت عمر زمانہ وا یہ سری قتل ہوکا چی قتل ہوکا فورا دا مقتل وارثان را لدہ خفل پلار قاتل دا بلا فتن مونی وجلی نا بدل نالی حاکم تو کشتا حضرت عمر تا یہ جدد دے سری زمان پلار وجل دے او دا زمان پلار قاتل دے سو سر وکم یہ لکتا دا قتل والی کو حضرت عمر تا فرمائی یہ جی بس پتیش کر عالم مدد پلار پس نکان رواغش او پر سر مویشت دے او مرکر مدے وہ سبت ہے یہ زمان مسلمان دا خدای قرآن منم دا مسلمان زین قرآن منم دا قرآن قانون منم چھو دا قرآن سوتا نہیں تا میں جاری کا مو خوچنن مانیو کو او پر پک باری فرولو نزان تک سوزا کیو دیو جا لمنم پرار کئی یا درے تا منڈاو یا چکم دے جم تا منڈاو یا سواد تا منڈاو ولی نرطوب نیو کس حریم نیشتا تا خبر پیکن دے نا پختنو زان کی پختو پیلا کے چھ پختو گیتا ہوئی چھ قتلیو کا پختن دے کرن دے چھ دا اللہ سقانوی پا میں جاری کا تو تکو سرا دے لاس کے کانی نیولے دے دانی وجلے دے کار نکلے دے زم مسلمان امتختن نا چھ دا اللہ سقانوی پا میں جاری کا حضرت عمر تا ہوئی حضرت عمر تیجی بقرم تو خدا چھو سلق ساسی حیات یا اولی الالباب دا اللہ قوم کی دار شیطان ابوس بدل علما ددی سری پہ غیب تا کے ساتھ ہوما وہ بالکل من ما مننا و صدقنا تختمنا کہ سری کری لے رہتے ہیں خیو کارو کا یو دا بند حق دے یو دا خدا حق دے نے امیر المومنین دا قتل چھ ما کری دار بند حق دے ما نہ بدا اخلی حکما یو بل حق دے لندیا غا دا کو نہ دے قتل کا دا وردی تو ایمان ہوئی تو قران عمل دیتا ہوئی یہ سو یہ زمان یا رور دے ادھے نابالغا داغے نابالغا رور ما سر دی صاحب ما تا کسے کے خلی اردن نظمت کے پروت دے کنن دا سرے ما قتل کی او زمان قصاص والی نو داغے نابالغا رور پیسے بخور دی پاتشی دا دین بخلاصن دا گنا با نورا جی خدا رو گنا نشم غلا دے رور لبس جاو ورکن داغے ما سر پیسی دی نو ما لگ زمانت باندے پرے رہا یہ زمانتی پیدا گورو سخت کر اسلام دے سخت کر مزیرہ مسئلہ دا یہ زمانتی لاؤلا دا سیو خابر سو قتل چکلے زمانتی بسوچ چی دا سو قتل یہ سڑی و تخشتہ کر رہے دا ابو ذرہ غفر نہیں دے دا با زمان دے مزیرہ ابو ذرہ یہ ہاں جی یہ امانت زمانت پولے سے بالکل یہ سورا نہیں دے دے رہے
لذلك درد زمانت ركا او پسلون مورد بنیدان تراغی خج بالکل سر قاتل لام مقتل وارسان خور تلال او اختل چار خخ که قاتل لام اختل وطن تا سنار درد تیر شلی سلور مورد دا حضرت مر راغی عدالت پا ذیکی ناس دا مقتل وارسان رالل ابو در غفاری راغی زمانت کردی دنیا را جمع شوا سنن یو قصاص دے او بدل دے راضی کی تماثیر الاشو عدالت ختمی گی یو جن تا پات شلا او قاتل نشتا ابو ذر غفاری تا حضرت عمر آواز کہ تو ابو ذر یہاں جی یہ تا کیا کیا ضمانت کرے اگر آوالا ویجرا بسی او اقرار نگے وی اقرار نگے چه ده اسلام فوت نی فمی جاری ته اللہ ربا دقا وقت صحابه کرام کن لکی ولاوی فجلاشو چی یا اللہ ابو ذر غفاری خنن پا دنیا تیو دیریشتون که صحابی دی خدا آیا نن کدا ده پردی سری پا غیبان قصاصی داخو بڑی رگرانشی نو تمام صحابه کرام راجع مسوچن ده اکرلا او ده مقتلی آسان سی چه وده خدا بنده چه سمر دیستا ده پلار سی دنو نتنده که والا کو ابو ذر غفاری تا سنو آیا لیتن دن آلما مالا بدت لا قاتل دا ولی او خجرا ولی نو بدل بدن آخلما ابو ذر غفاری فرمائی بالکل آمننا و صدقنا ما زمانت کرے سر براشی او قرآن بھی چید قرآن سقانی بالکل زیمان ما نیمہ گنتا تیرہ شلا در پواتیر شو چید اس میں تعداد کی پاتشو نو قاتل لا روان دے خوالی تے نبیگی نو پولیشتا نو تاندارستا نا ترشتا نا دورشتا نا پولیس والشتا تنی تنها قاتل لکه ساسنه دان لرا روان ده دی توی قرآن منل سمه دان تراغی خلیت نبیگی عزت مر فرمی چی بچو لی دنا وقت تکر و تی رو را خطا چیگا ما میرو ممنین زما دا غرور پیسی اما روان غشتی او زما رو دیر نابالغو دا پیلزو کالو ده او زما ماما پا بل کلی کسی گی ما پیسی را واقشتی ماما لمتری تی اور چی ماما دا پیسی والا چی زما رور بادک شی نو دا دولت با زما رور لورکے او زد قصاص میدان تا روانی ما نو کیا در روانم دا غدر آغل ما ابو ذر غفاری تا حضرت عمر فا مچوا ابو ذر تا چی حدیث ان زما تل دا سرے پی جنو یو واللہ العظیم کے پی جنو ما دا زمانت دوا لیتا ہو اس ذات پتہ لگا مجھے دارا خبر رہا وابی ذرتا لگی سن زمانت والی کلو چی پیجنے نا پنا پیجن گلو کتا دا زمانت والی کولو ناو تسول ایمان دیتے ہوئی وطی واہ وزا تمہارے فاروق کا زمان دا پیغمبر حدیث تے چی زن المؤمنین خیرا دے سلی پا ما دا خسلی گمانو کچھ ابو ذر خسلے دے نو ما پی دا خسلی گمانو کچھ دا خسلے دے بس اگر پا ما دا خسلی گمانو کما پا گو کو من دا پیوبل پیونا خسلی گمانو کو ز پتا تهمت چند تو پماره ز پتا بگن تو پما بگه دیت ایمانی یه زد دیو جناز دم آت کنی چه زن مؤمنین خیرا د مسلمان گمانو بل مسلمان دنی کلی ز د تنیخ کارش ما تو ما تم داسه نیخ کارش تو ایمان کی تی جنما نمیلی دلی دو تو دم رتی مسلمان دو او داتلی ملک لا اله الا الله محمد رسول الله د کلمه مسلمان ور میری او اللہ فرمائی انما المؤمنون اخوتن تمام مسلمان تقولنے کیوں دی نما دا کریمی روڑ دے نما پا دا باندی یقینو کچھ پا ما باندی گو تک دی نو دے بلتا ما باندی گو تی یقین داری نما پی یقینو کچھ پا مام یقینو کچھ واللہ کتی جنم او دقا دے میدان تر آگے دا مقتل والسان آتا سے دے او تی امر و اولا پا خدا من القسم نی شاب ذر غفار دی سن زمان سنا پہ جنگلو کی کرے دے اور سرے میدان تر آگے من دا پلار سن دے تور بخل دے من دا معاف دے بس من دا معاف دے دا سوا جوا حاضا کتاب انزل اللہ مبارک فاتبعوه واتقو لعلكم ترحمون خدا فرمائی دا زما کتاب دے ما نازل کر دیر مبارک کتاب دے دجی کتاب کو دجی کتاب منا او دا خدا نوری دا نتابان بخدا رحم کی او حضور فرمائی
خيركم من تعلم القرآن وعلمه فتعفتون تغسري غرد قرآن دقوبل تخوضو او حضور فرمائي حاسبو قبل ان تحاسبو ذات را حساب تطاق وقی ستاس را بحساب اللہ تعالیٰ تی نحساب ذات راو کا نحساب رسول قرآن فخری لگ جواب را کری اسلام نم فخری لگ ناسی چک کئی بس جزاك الله بس اسے تاخیر چکیان فمانے امانے تمامانے نبس بیا بختل کار کے اقفل بکوں كلا كيف اسلام فخي قرآن فخي دنيا فخي اسكي كور تلار سي كور تنمات هو غوري دا متى قطة دا خيانة دا فدينا دا قطة قطة سي جير راسي او دا خزان دا كچ كي نهار بني آدم تقفل ليش اصل ايش كي دي فخبر پیت نبی گئی دا خبر لگا وضاحت سرکم كتاب تلیتی خوري هر بني آدم تقفل ليش باندي اصل ايش كي دي فسو كي بيدان اخلار سي او تک سن لے نظام دبی مت جتنا تقدید پوری تک تینو اتل اشتی دی ہر بنی آدم اتل اشتی دی دا اتل اشتی بدن دا ہر مسلمان خفل ملک دی دا زمان بدن دی دا زمان ملک دی دیکھ اتا سے نشتا دیکھ دا انگریز سے نشتا دیکھ دا دولت سے نشتا دیکھ دا گورن نشتا دا بدن مال خدا را کر دی او دا بدن زمان دی دا زمان ملک دی دا زمان ریاست دی دا زمان مملکت دی فدي اتلش في بدنك زي اسلام مراوستيشن او كفر مراوستيشن فدي خبر لزان فيه لطول تخيل نتونه تفهدو في جيد بيانون دا زما اتلش في بدن دي زي فدي كفر مراوستيشن اسلام مراوستيشن دا زما مهدي اس شارع نمزاني جيلا فريدشم لكن زبوغو انش ماتا قرآن و حديث سوي نزب آغا منم دا زما سر دي زي فرطو سرم گردشم سر پروفودوشم ماتي اختیار دي دا زما سرگی دي زفر ساتم تتشم دتم تتشم خفل قورا تل تتشم تا خوز ایدون پلا رواغی تم تتشم دا زمان غبون دی دا زمان احتیاتی دی زفر قرآن و حدیث موردیشم زفر دانی و بجانی و غیبت و شغلی موردیشم دا زمان خلدا مال خدا را کلدا زفر قرآن ویلشم زفر حدیث ویلشم زفر دیتی لکی غمبر حدیث ویلشم زفر دروغم ویلشم زفر غیبتم کولشم زفر شغلیم کولشم و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين ولا عقبة